سره feedback inhibition وسه پورې یاد ساتئ منګه چې کوم انهیبیټرز او انهیبیشن وي نو په دې کې چې کوم دا انهیبیټرز وکړي یا چې کوم دا انهیبیشن دا پروسس نو دا انهیبیټرز چې دا خو یا د ډرګز په فارم کې یا چرته د پویزن په فارم کې یا په سیل کې دندې نه د مخ کې نه یو چیز پروتو او د هغې په مدد سره به د انزایم اکټیویټي چې دغه به هینډر کېده خو فیډبیک انهیبیشن هغه انهیبیشن دی چې په دې کې به دا انهیبیټر چې دا به اکچولی په دې میټابالیک پاتوی کې په یو ځای کې پیدا کېږي په دې میټابالیک پاتوی کې به دا په یو ځای کې پیدا کیږي او هغه به آن ورته سره د انزایم اکټیویټي چې دا هغه به څه کوي هینډر کوي میټابالیک پاتوی څه ته وایي منګه چې کوم ټول میټابالیزم شو کوو امنګ یو چې د فلانی چیز دا چیز راکا نو دا عام طور داسې نه څنګه چې منګه په یو ریاکشن کې شو کوو د دې نه مخکې دا د ډېر سټیپس نه پاس کیږي لکه زه مثال په تور ځایم چې فرض کا A gives F دا یو میټابالیک ریاکشن ما تاسو ته شو کړه چې یو ریاکشن دی کیمیکل A gives F خو موسٹ اف د ریاکشن داسې نه هغه داسې چې د F نه مخکې A اول B ورکړی B C ورکړی C D ورکړی D E ورکړی او E نه بیا تاسو سره F جوړ شي خو د ټولو هغه سورس چې دی خو دا وکنه نو ځکه موږ ویو چې A gives F او دی pathway ته which shows us each and every step of the metabolic reaction is called metabolic pathway منګه اکثر د سٹارټ او اینډ منشن کو لکه مثال په تور ته چې فوټوسینتھیسس شو کای نو ته وایي چې کاربن ډای اکساید پلس واټر gives څه ګلوکوز پلس بیا په ډیټیل سره وایي فوټوسینتھیسس لایټ ریاکشن وایي ډارک ریاکشن وایي دا هغه ایچ اینڈ ایوری سټیپ وایي ټیک شو نو دا خو داسې ډایرکټ نه ملويږي کنه بیا مزید سټیپس دي ټیک شو پوهیږئ پی نو هغه لاره هغه chemical reactions چې هغه موږ ته یو میټابالیک ریاکشن شو کوي سټیپ وایز ټیک شو هغه ته موږ میټابالیک پاتوی ویو په دې میټابالیک پاتوی کې کله ناکله یو داسې پروډکټ تاسو سره جوړ شي چې هغه تاسو سره یو انزایم اکشن چې دی هغه متاثر کوي او هغه انهبیټ کوي such type of inhibition will be called as the feedback inhibition لکه څه مطلب لکه فرض کا دی A gives B plus B دا یو ریاکشن چې A اول موږ له B او بیا وړو کې B راکړو ٹھیک شو اوس دا بی چې دی دا په دې سټیج باندې دلته یو انزایم دی دا هغه اکټیویټي تاسو سره هینډر کوي نو سچ ټایپ اف انهبیشن ویل بی کالډ ایز ا فیډبیک انهبیشن یاد ساتئ چې کله د فیډبیک ټکی راته ٹھیک شو نو دا هغه به د ریاکشن سره ډیپ تعلق ښه هغه به د ریاکشن سره ډیپ تعلق لکه تاسو ته ما وی چې د هارمون سیکریشن موږ وی نیگیټیو فیډبیک دی نو نیگیټیو فیډبیک په موږ دی ته وی چې اکچولی the product of a reaction itself controls the reaction چې کله باغ سیوا کېده نیگیټیو ورته موږ بیا په دې چې پروډکټ په سیوا کېده نو ریاکشن به سلو کېده لکه مثال په تور په بدن کې اوبه کمی شوي پیچوټری ګلینډ ADH خارج شو نو ADH پروډکټ نشو پروډکټ شو کنه نو چې کله دی راغی او اوبه جذب شي نو د اوبو مقدار څه شو سیوا شو نو اوس د اوبو مقدار سیوا کېدو سره د اولنی ریاکشن پروډکټ چې هغه کمزور نه شو نو سچ ټایپ اف میکانیزم اف هارمون سیکریشن وی یوز ټو کال اٹ د نیگیټیو فیډبیک نو پاغه کې دا پروډکټ دا ریاکشن باندې په خپل اثر انداز کې د زما د خبرې مطلب دا دی نو دلته نه فیډبیک انهبیشن د انزایم هغه انهبیشن دی چې پاغه کې بعد یو میټابالیک پاتوی یو پروډکټ چې دی هغه به تاسو سره د یو انزایم اکټیویټي څه کوي هینډر کوي ما تاسو ته وی نارملی انهبیټر چې دی هغه پویزن زوم کې دی شي ډرګ زوم کې دی شي نور کیمیکل زوم کې دی شي په سر کې الریډي پروت یا د یو بل میټابالیک ریاکشن پروډکټ هغه کې دی شي هغه به فیډبیک نه خو که د یو میټابالیک پاتوی یو پروډکټ تاسو سره د اق میټابالیک پاتوی د انزایم یو اکټیویټي هینډر کوله یا انهبیټ کوله دغه ته به بیا فیډبیک انهبیشن کلیر دی اوس راوالئ چې ایکسرسایز وکړو د دریم چپټر بس تاسو سره ته ورسېږي ښه